محترم ورونو د پرویز شاکر د دې زوی دا خبرې تاسو واورئ، زه یو جواب کوم. حکومت وقت نه یو وړه غونې مطالبه کوو او دا ډېره په ساده الفاظو کې کوو چې مولیانو د خبرو د لاسه تاسو زما والد صاحب کوم ځای ته ورسولو دا تاسو هم پوهېږئ او زه هم پوهېږم، خو بعضې مولیان زما د والد صاحب په ژوند هم لګیا وغپېدو او اوس زما د والد صاحب د مرګ نه پس هم لګیا دي غاپي. خاص کر سی سی پي صاحب ته مخاطب کوم، تاسو پسې ستا ای سی جو پسې ستا ایس پی او سی سی پی دا ډېر غټ خلک چې ستا عام پولیس والا پسې چې څوک خبرې وکړي 2-3 ورځو کې سفیر اپډیټ راشي. سی سی پي صاحب زما والد صاحب پسې زما د والد صاحب په میشن پسې بقاعده بعضې مولیان لګیا دي، زما د والد صاحب تصویر باندې کراسونه راښودي دي، زما والد صاحب ته کافر وایي. محترم ورونو د پرویز شاکر زوی وایي زه سی سی پي یو صاحب ته او فلاني ته درخواست کوم چې زما پلار پسې بعضې خلک خبرې کوي. ته الله بنده د خپل پلار عقیده دې پرېښودله، ستا پلار به ویلی چې څوک غیر الله ته چغې وخي د هغو نه مددونه غواړي په دې باندې مشرک کېږي، ته لاړې مشرک شوې. ګوره خلکو ته خو چغې وایي چې مولیان د هغه نه مدد غواړي او چندې غواړي او دا غواړي، ته ولې خلکو ته چغې وخي؟ ته ولې خلکو ته اوازونه ورکوي چې مدد مې وکړي؟ ښه ستا پلار پسې خلک خبرې کوي، دا ستا پلار چې کلونو دا لګیا دی محدثینو پسې چې هغه امام بخاري دی، امام مسلم دی، امام ابو داود، دا محدثین دې باره کې وایي چې دا مجوسیان دي، دې باره کې وایي چې دوی د الله دین تحریف کړی دی، دوی باره کې وایي چې د الله رسول پسې دروغ تللی دي، دوی د امت مسلمه د ټولې اجماع خلاف کوي. دې کې تا ته نه ښکاري چې دا پلار د دې خلکو پسې دا خوله راستپړودلې وه او هغه خوله یې الله سبحانه وتعالی په خپل طاقت سره بنده کړه، ځکه امام بخاري د الله ولی دی، امام مسلم د الله ولی دی، امام ابو داود د الله ولی دی. هغه خوله تا ته نه ښکارېدله، هغه چې لګیا و سهار او ماښام چې دې ته به نسبتونه د مجوسیانو کول. نو انشاءالله دا ژړاګانې به دې موږ بار بار راوباسو. ښه د دغه منکر حدیث چې دنیا نه تللی دی او ته منکر حدیث الف برداري کې یا بل ورځ د مونځ ته موقس میسج ما سره شته دی، هغه وایي چې 4 کسو موږ مونځ وکړو د ټولو منکر حدیثو مونځ ونه کړو. تاسو موږ د نبي علیه السلام مع حدیثو مقابله شروع کړې ده، نبي علیه السلام متعلق به مشرکینو ویلي چې دا نبي ابتر دی، څوک یې نشته دین وروسته چې د دې دا دین مخکې بوځي. تاسو ته مونږ وایو چې تاسو به ابتر استئ، د امام بخاري ابتر نه دی، د هغه د دین حفاظت، هغه چې کوم دین د نبي علیه السلام مونږ ته پرېښی دی انشاءالله د هغه دفاع کوونکي به موجودي او تاسو به د ځمکې سر نه ورک استئ.